لاست ویډیو کې مونږ کار دا کړو چې نیو یوزرز دپاره پیج مونږ کریټ کړو نیو ډاټ پی ایچ پی ټیک شوه او اوس په دې پیج کې مونږ دلته کې بیک بټن هم ولګوله او د دې پیج لیول هم لینک ورکړو چې کله په دې څوک کلیک کوي نو دې پیج ته به راځي یو کار به زه دا کار وکړم چې په دې دا انډیکس ډاټ پی ایچ پی چې و یوزرز کې په دې نه به هم زه دا دغه لرې کړم ډي ایس ایم فلیکس او دا ډي نن دا به ترې زه لرې کړم دپاره د دې چې کله هم دا پیج سمال سایز ته راشي موبایل سکرین سایز ته نو دې نه دا بټن نه غیب کېږي ټیک ده دا بټن دې دغلته وي ټیک شوه او بل به زه دا کار وکړم دلته کې دا ټیبل چې دی چې کله وړوکې سکرین ته راشي نو دا ټیبل چې دی دې کې هغه ډیټا چې بهر وځي په دې کې به زه اوورفلو سکرول ولګم صحیح ده په دې ټیبل چې دی په دې کې به زه ولیکم چې وی ای آر لو ایکس آټو ایکس ایکسیس باندې چې ده اوورفلو هغه به که زه آټو کم نو آټو ګورو چې په دې کې سکرول رانغی سکرول اوورفلو ایکس ایکس هیډن د سکرول ده ویزیبل ده دا به زه کوم چې سکرول صحیح ده که زه دا ریفرش کړم نو په دې باندې کار نه کوي که زه دا پراپرټي په دې کارډ باندې اپلای کړم آی هوپ چې په دې کارډ باندې کار وکړي نو په دې کارډ باندې به زه دا پراپرټي اپلای کړم ریفرش پې کړم دلته کې هم نه کوي کار خو دې سره بیا لاست کې وګورو زه سلوشن به دې راوباسو حل به یې راوباسو صحیح شوه مې بي چې دا کوم بوټسټریپ کلاس دا زه غلط استعمالوم ټیک ده اوس په ایډ نیو بټن باندې کلیک کړم نو دلته کې ټیبل شو کول دي هغې لپاره به زه راشم دلته کې ګیټ بوټسټریپ ډاټ کام ته او ډاکس به زه اوپن کړم دلته کې د دې ډاکس کې مختلف آپشنز دي صحیح ده فارمز چې کوم دي فارمز ته به زه راشم په اوورویو باندې به کلیک کړم دلته کې مختلف فارم چې دی هغه ماته شو کېږي دا بیسک فارم سره دی دا کوډ به زه دې ځای نه کاپي کړم او دلته به یې ولګوم ټیک ده په دې نیو ډاټ پی ایچ پي فایل کې په دې ځای کې به زه د فارم کوډ ولیکم او دې له به زه انډنټیشن ورکړم دا برابر شي ټیک شو په ټیپ بټن باندې انډنټیشن ورکولی کېږي بس که را زه سیو کړم او راشم دلته کې وګورم نو دا فارم دی اوس دا فارم چې دی دا ډېر غټ دی د دې کار به زه وکړم چې بس غټ هم صحیح دی به فل سایز هم صحیح دی دې له به صرف یو کار به وکړم چې دې فارم له به زه بلکې فارم نه دلته کې به زه پیډینګ اپلای کړم دې ته C4 نو دې ته به پیډینګ راشي څلور طرف نه ټیک ده اوس به زه په دې کې انپوټ فیلډز والم انپوټ فیلډ به زه واخلم نو یو انپوټ دا دی بل انپوټ دا دی دا انپوټ فیلډز مکمل ټیک ده نو په دې کې به زه هېڅ کار وکړم چې اولنی به زه واخلم دا به زه په یو رو کې کلوز کړم ټیک شوه په رو کې به یې دپاره کلوز کړم چې زه دوه شو کوم که زه لکه دا ډیټابیس وګورم او اوپن کم یوزرز ټیبل ته راشم نو انپوټ په څه پکاري آی ډي چې دا خو په خپله راځي اټومیټیک په جنریټ کېږي آټو انکریمنټ هم ویلو نیم ایمیل پاسورډ رول دا څلور چیزونه دي ټیک شوه نو نیم او ایمیل چې دي دا به زه په یو رو کې راولم پاسورډ او کنفرم پاسورډ به بل رو کې راولم او رول چې دی هغه پسې لاندې شو کوم صحیح ده نو دا به زه هېڅ کار وکړم رو په دې کې به زه کالم واخلم کالم ډیش ام ډي ډیش 6 ټیک شوه کالم ام ډي 6 که دا لپاره زه دلته کې بوټسټریپ ته راشم او د دې لی آوټ څه دی لی آوټ کانټینر کالمز دلته کې دی دا کالم مختلف کالم چې څو کالم پکاري څنګه پکاري نو میډیم مطلب دا چې په موبایل باندې به دا فل ویت 12 کالمز به په میډیم باندې به دا 6 وي ټیک شوه دا به شي کالم 12 مطلب دا چې کله موبایل سکرین استعمال نو هغه به بوټسټریپ چې دی موبایل فرسټ دغه دی موبایل فرسټ پریارټي دی مطلب ما چې کوم کوډ ولیکم دا به اول ته به د کلاس چې دی ډیفالټ هغه په موبایل اپلای کېږي بیا په هایر ډیوایسز باندې چې دا به چینج کېږي نو کالم 12 مطلب دا دی چې په سمال ډیوایسز باندې به 12 کالم او کالم ام ډي 6 چې مو ورته ولیکو نو میډیم او د میډیم نه لاټ څونه ډیوایسز چې دي په هغې باندې به د دې کالمز چې 6 کالمز به نو د دې نه به زه دا ایمیل انپوټ کاپي کړم دلته به یې زه یوز کړم ټیک ده اوس دې له به زه انډنټیشن ورکړم چې برابر شي نو اوس دلته کې چې دی دا
یو انپوټ که زه نه دا ډیو لرې کړم نو آی تھنک چې دې ضرورت پکې نشته ټیک ده بیا به هم کار برابر کوي دا او دا که زه لکوټې دې خوا کړم نو دلته کې فار به زه دې ته ورکړم لیبل دی نو لیبل له به زه ورکړم چې نیم ټیک شوه فار او دې له به زه ټایپ ورکړم چې ټیکسټ او دې له به آی ډي زه ورکړم نیم او دلته کې به زه ورکړم چې نیم ټیک شوه نیم ورسره به دلته کې دا کوم هیلپر ټیکسټ چې شو کېږي د دې د ایډ کولو ضرورت نشته ټیک ده او آی ډي ورله ما ورکړه نیم دا شو یو انپوټ د دغه شانتې به دا زه کاپي کړم او کالم 12 دا به زه یو پیر بیا یوز کړم او دې له به زه دلته کې یو نیم شو د نیم سره ورسره چې دی ایمیل دی ټایپ به د دې شي چې ایمیل او دلته کې به ایمیل د دې آی ډي به هم شي چې ایمیل ورسره به دې ته نیم هم نیم کوم اټریبیوټ دی هغه به هم ایډ کول غواړي دپاره د دې چې دا فارم زه بیا کله سبمیټ کوم چې دا راشي نو دا به شي نیم په نیم اټریبیوټ کې او دې له به زه نیم ورکړم چې ایمیل ټیک شوه دا به د پوسټ او ګیټ ریکویسټ لپاره موږ به پوسټ ریکویسټ په دې کې یوز کوو نو دې له ما دا نوم ورکړو او دلته کې به زه دې ته ولیکم چې میتھډ از ایکوال ټو پوسټ په دې کې یو بل اټریبیوټ هم دلته کې هغې ته وایي ایکشن ایکشن د دې دپاره یي که زه دې دا زم چې کله دا فارم سبمیټ شي نو دی دا ټوله ډیټا واخلي خو دی بل پیج ته لاړ شي نو په دې ایکشن کې ورته زه د شته فایل نوم هم لیکلی شم خو چې زه ورته ایکشن ونه لیکم نو بای ډیفالټ د دې مطلب دی چې دا کوم شته پیج چې دی دا شته پیج دوباره ریلوډ کوي ریفریش کوي او ډیټا به دې پیج ته راوړي ټیک شوه نو نیم او ایمیل ما ولیکل که زه دا اوس ریفریش کړم نو چې دلته کې په فرنټ اینډ وګورو څنګه راځي دا شو نیم دا شو ایمیل اوس په زه داسې کار وکړم دې کوم رو دا کوم کالم چې اخیستی دې ته به MB3 مارجن باټم 3 دې مارجن به ورته لاندې هم زه اپلای کړم چې راځي ورته نیم شو ایمیل شو ورسره بل سره پاسورډ او کنفرم پاسورډ به دا زه په یو بل رو کې واخلم دا لاندې فیلډ څه دی دا به زه ختم کړم دا به هم ختم کړم ټیک شوه چک باکس ته به کې هم ضرورت نشته یا چک باکس زه اخیستی شم د ایډمین دپاره خو د هغې دپاره به زه دغه واخلم دا بل کم ډراپ ډاون چې دی سلیکټ آپشن هغه به زه والم ټیک شوه نو په رو کې دوه دا شو بل به زه داسې کار وکړم دا په دې شته رو کې به زه واخلم دلته کې بل صحیح دی ښه په دې بل دلته کې به په دې کې زه واخلم MB3 دې ته به هم مارجن باټم 3 او دغه شانتې دې ته به هم مارجن باټم 3 دې ته خو الریډي راغلی دی ټیک ته نو دې یو سره ورسره اپلای کړم مارجن باټم 3 اوس به زه هېڅ کار وکړم که دا زه ریفریش کړم نو څلور فیلډز راغلل اوس دا اولني دوه دغه شو دا به شي پاسورډ ټیک شوه او دلته کې دې فار پاسورډ دې له به هم زه دلته کې آی ډي ورکړم چې پاسورډ او د دې نیم به هم شي پاسورډ ورسره دا ایمیل چې دی دا به شي کنفرم پاسورډ کنفرم دا سپیلینګ به صحیح کړم CONFIRM ټیک شوه او کنفرم پاسورډ دې نیم له به زه ورکړم چې سی پاسورډ کنفرم پاسورډ په ځای ورته ما سی پاسورډ ولیکو ټیک ده مطلب دا چې دا کنفرم پاسورډ دپاره که دا زه اوس ریفریش کړم او ټایپ ورته ما نه دی سپیسیفای کړی ټایپ پر دې دواړو شي پاسورډ د دې هم او د دې هم دې ټایپ په شي پاسورډ او د دې یو ټایپ په شي ایمیل ټیک ده ایمیل او دا ټول فیلډ چې دي دا ریکوایرډ دي ټیک شوه که دا یو یوزر ډک نه کړي که نه نو دی دا پیج سبمیټ کوي خو چې کله به سبمیټ بټن کلیک کېږي او دا فیلډ نه وي فیل شوي نو ته به ایرر ښایي د هغې دپاره به زه هېڅ کار وکړم چې په دې کې به ریکوایرډ ولیکم ټیک شوه او په دې فیلډ کې به هم دلته ریکوایرډ ولیکم ټیک ده دلته به هم زه ریکوایرډ ولیکم ټیک ده دا او دا اصل کې دا دوه پیرې کاپي شو نو زه به داسې کار وکړم چې دا یو پیر چې دی دا به ترې ریموف کړم ټیک شوه ریکوایرډ مې ټولو ته ولیکو اوس چې زه دا سبمیټ کلیک کوم او دا ویلیو نه وي ټیک شوه نو ما به ایرر راکوي فارمیټ به یې هم غواړي صحیح دی ټیک شوه
پاسورډ به هم دی غواړي او کنفرم پاسورډ هم. کنفرم پاسورډ ته ریکوایرډ نه دی راغلی، دې ته به زه ولیکم REQUIRED. صحیح شو. نو دا څلور فیلډس چې دي دا ریکوایرډ شو. ټیک ده. اوس ورسره به زه دلته کې یو ډراپ ډاون کم سلیکټ اپشن چې دی بوټسټریپ هغه به یوز کړم. بوټسټریپ فارم چې دی زه واپس یو دغه بیک شم، کلوز مې کو، getbootstrap.com دا دی. ټیک شوه. په دې کې فارم ته به زه راشم. په دې فارم کې دلته کې اپشن دی فارم مختلف انپوټ ګروپ خیر زه انپوټ اخلم په یو ګروپ کې. په دې کې فارم کنټرول یا اوورویو ته زه راشم، خو دلته کې پکې سلیکټ اپشن دی. ټیک شوه. فارم کې په هغې کې زه سلیکشن کولی شم، ډراپ ډاون دی. نو زه به دلته کې سرچ کړم چې سلیکټ انپوټ. ټیک شوه. نو انپوټ ګروپ کې کسټم سلیکټ، نو سلیکټ اپشن به دلته کې دا سرچ به زه بیا وکړم سلیکټ ډیفالټ. دا سلیکټ چې ده نو دا د سلیکټ کوډ د سلیکټ مطلب څه اپشن به سلیکټ کوم د هغې لپاره دا به زه دې ځای نه کاپي کړم. ټیک ده. او دا به زه دلته کې یوز کړم یو انپوټ ټایپ په دې کې زه ورکړم سلیکټ. صحیح شوه. نو دا کوم رو چې ده په دې رو کې به زه دلته کې ولیکم دا کوډ، خو دا کوډ به هم بیا زه په یو انپوټ کې اخلم. که زه اوس دا وګورم نو دا سلیکټ راغی. صحیح ده. خو دې سلیکټ لپاره سټایلز دې ته نه دی اپلای شوي. سلیکټ منیو. صحیح شو. دې ته سټایلز نه دی اپلای شوي. نو چې دا ولې نه دي اپلای شوي؟ فارم سلیکټ برابر دی. ټیک شوه. که زه دې ته فارم کنټرول اپلای کړم میبي دا برابر شي. ټیک ته فارم کنټرول. اوس به زه دا هم په یو دغه کې واخلم، دې لپاره به زه دا انپوټ واخلم. ټیک شوه. په دې ډیو کې به دا زه کلوز کړم او دا به زه انډنټیشن به دې له ورکړم. ټیک ته. نو دې به هم دغه سایز ونیو. سلیکټ لپاره به زه هېڅ کار وکړم چې زه به په دې کې سلیکټ کې ورکړم چې سلیکټ یوزر رول. ټیک ده. او دې له به زه یو ورکړم چې اډمین او بل به زه ولیکم چې اپریټر. ټیک ده. دا دوه رولز دي زما سره. او په آپشنز کې به ورته زه دلته کې ویلیوز کې به ورته ولیکم چې اډمین او په دې کې به ورته زه ولیکم چې اپریټر. ټیک شو. نو دا دوه رولز دي زما سره. او دا بټن چې ده دا بټن به هم زه دلته کې په یو بل جدا انپوټ کې واخلم د ځان ده. ټیک ده. نو په دې کې به دا بټن زه ایډ کړم. دا بټن کار به دا چې دی به سبمیشن کوي. ټیک ده. دلته کې به زه یې ولیکم چې ایډ یوزر. ټیک شوه. دا ما بټن واغسته. دې له به هم که زه ویلیو ورکوم نو ورکولی به شم ورله ایډ انډرسکور یوزر. ټیک شوه. دا ما دې له ورکړه ویلیو. او دا زه راشم نو اوس دې بټن لکه زه یو کلاس په ورته ایډ کړم دلته کې ویت 100%. دا داسې کار به وکړي چې دا بټن به څومره د نورو دغه سایز چې د دې سره یو شان شي. صحیح ده. نو دا یو انپوټ فارم ما کریټ کړو چې په دې کې کم یوزر څه سلیکشن چې دی هغه به کېږي او بیا به د اډمین د اپریټر دی به سلیکټ کوي او دی به دا سبمیټ کوي. ټیک ده. نو دې سره به دا فارم دا ډیټا چې دا به ډیټا بیس ده. په نیکسټ ویډیو کې موږ داسې کار وکړو چې دا به دا پوسټ ریکویسټ ایډ کړو. ټیک شوه. آپشن او چې کله یوزر دا فارم سبمیټ کوي نو دا ډیټا به په ډیټا بیس کې سټور کېږي.